بسم الله الرحمن الرحیم په دې ویډیو کې موږ تاسو ته خو چې تاسو د خپل وای فای پاسورډ څنګه معلومولی شي هغه د پر تاسو سره لپټاپ یا کمپیوټر په کار دی چې په کم لپټاپ یا کمپیوټر کې الریډی هغه وای فای کنیکټي نو تاسو بیا د هغه پاسورډ خو په اسانه معلومولی شي د هغه د پر تاسو د وینډوز مینو سیټینګ تراشه یو په دې کې کنټرول پینل سرچ کړئ کنٹرول پینل اوپن کئی او پر کنٹرول پینل کی نیٹورک اینڈ انٹرنیٹ ماندے کلک کئی پا دیکھے بیا نیٹورک اینڈ شیئرنگ سنٹر ماندے کلک کئی نو تاو سرا چی کم وائی پائی آل ریڈی کنیکٹ دا غب تاو سرا دلتا شوشی نو پا دی با کلک کئی او پا دیکھ لاندے دا وائرلیس پراپرٹیز پا دی با کلک کئی پدې کې بیا د سکیورټي اپشن ته واوړی او دا لاندې خانه چې کومه ده پدې به کلیک کړئ نو تاسو د وای فای چې کوم ډیجیټ دی هغه به تاسو سره شو شي نو بیا وځ تاسو خپل موبایل او نور ډیوایسز هم کنیکټ کولای شئ دا یې اسانه طریقه ده. ټانکیو.